صرف دري الفاظ دي هر حاجت بدي الله جل شانه پورا کی چې سحر دي شروع کړل نو مازیګر بدي الله جل شانه حاجت پورا کړی وي او چې مازیګر دي شروع کړل ماخام بدي الله جل شانه حاجت پورا کړی وي طریقه کار د تخم پس کنيش تاسو کم د دري الفاظ کاری دغه الفاظ دي خو طریقه کار سره نو ټول ملګرو ته د وظیفه اجازه ته خو چې کم ملګری دا ویډیو د ثواب په نیت باندې د خپل نورو مسلمانانو نورو ته شریک کی او ورته هم پیدا ورسي نو دغه ټول ملګرو ته ہمارے طرف نے اجازت دے دا وظیفہ ہوا کولے شئی تو پس کنج تا تو رقم الفاظ کاری نمبر ایک حسبی ربی مربی دری الفاظ دی اول پہ درود شریف ہوئی چکل دا وظیفہ شروع ہوئی بیا چند کم حجت تا پارے ہم ہوئی مدام چی شروع للا دا الفاظ حسبی ربی مربی تو چند سو پوری حجت نہیں پورا شوئی دا حاقی پوری بدا ہوئی بعضی خلق با پا کمنٹس کے وائی سو پاری وائیو سو پاری وائیو دو سو پاری وائیو تو چند سو پوری حجت نہیں پورا شوئی دا حاقی پوری بدا وای او چې کلم حاجت پر شو نو جواب ورکاته صلات شکرانه مزدو کې د الله جل شانه شکریا ادا کړي او موږ په تبو کې هم دعا وکړي ویډیو سره په کې ضرور شریک کړي ډیر مننه د لوی الله فرمان